کورنیو چارو وزارت وايي وسلوالو طالبانو په تېره اوونۍ کې یو سلطات یا ملکي وګړو ته مرجوب لاړه ولیده. د کورنیو چارو وزارت ویان طارق آریان وايي په تېره اوونۍ کې طالبانو 356 یرغلیز خوځښتونه ترسره کړي دي. هغه زیاته کړه په دې موده کې طالبانو 2 ځانمرګو او 2 چاودنو له امله 1 ملکي کسان وژلي او 130 نورې ټپیان کړي دي. داریان په وینا د غبریدونو په ځواب کې د حکومتي ځواکونو په عملیاتو کې 403 طالبان وژل شوي او 130 نور هم ټپیان شوي دي. په تېره اوونۍ کې طالبانو 356 تاجمي حملې ترسره کړي دي، د 2000 مرګو او 250 ماین چاودنو له امله زموږ 150 ملکي هیوادوال شهیدان شوي او 130 نور ټپیان شوي دي. د دې بریدونو په ځواب کې 403 طالبان وژل شوي او 130 تنه نور ټپیان دي. آریان وایي د لویو لارو په اوږدو کې هم طالبان خوځښتونه لري، خو د لویو لارو ساتنې په اولیتونو کې ده او هڅه کوي چې امنیت ټینګ کړي. تأمین امنیت شاهرا برای رهبری سکتور امنیتی یکی از اولویت های کلان است. گاه طالبان در این مسیرها تحرکات پراکنده دارند و با انفجار دادن پل و پلچک ها مزاحمت برای عبور و مرور شهروندان ما در این مسیرها میکنند، اما نیروهای امنیتی دفاعی افغانستان با تمام توان و تلاش کوشش میکنند که تهدیدات رفع شود و تورستا دست از تخریب پل و پلچک ها در مسیر شاهرا بردارند. نوموړی همدار است په کابل کې په تېره اوونۍ کې د جنایي جرمونو د گرفت در حقیقت کې دوه خبره کوي او زیاتوي چې 2 جرمی قضو په تور 95 نیولې دي. نوموړی همدار است په دې وروستیو کې د کابل په ښار کې د یو شمېر مجرمینو د ضرورو د نسپېدو خبره هم وکړه. در روزهای اخیر آمار جرایم در کابل پایین آمده. ما در یک هفته گذشته 32 مورد جرمی داشتیم که 59 تن در پیوند بازداشت شدند. از دو روز به این طرف بالای 20,000 کاپی تصاویر و عکس‌های مظنونین و مجرمین در ساعات مختلف کابل در حال نصب است و این روند ما ادامه می‌دهیم تا شناسایی کامل و دستگیری کامل مجرمین و اراده ما برای مبارزه با شبکه‌های جرمی و دستگیری مجرمین جدی است. د یادونه ور ده په دې ورستیو کې په هیواد کې د نامنیو پیښې زیاتې شوې دي، چې په تېرو 100 ورځو کې په تخار، نیمروز او ځینو نورو ولایتونو کې سلګونو ملکي وګړو، امنیتي سرتیرو او وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله هم اوښتې ده.